ودل تک ډیر خخ ځوانان راستي چې مال یقین دا چې خډه زی دلیلی تکبیر الله اکبر پس بو دوغه مو سپیر کو تاسو به مولا اپید او خپل کلی وطن ته زی شو ګران ټایم وی خو کورس کې مرګرتیا جوړه وی فورس جوړی گئی او فورس شو زمو پولیس کې صرف یو کمی ده چې مو یو بل فورس نه جوړیږو چې څونه پورې مو سره به روټۍ نه خورو سره به ټریننګ نه کوو نو مو فورس نه شو جوړېږي شو او دلته کې ډېر ښه ښه ځوانان به ناست وي چې مالا یقین ده چې ښه ډزې دلی دي ټیک شو که نه نو انشاءالله الله تاسو ټول نه ژوند هم ورکړي کامیابي هم ورکړي او ما امید ده چې انشاءالله دا هفته به هم ډېر ښه تېرېږي पहली आखिरी बात है के एक साथ है हम कुछ अपने यूं जज्बात है के एक साथ है हम मैंने खाक का कफन लिया ये लिबास जो